ښه دا موږ سره کوېسچن نمبر 4 کې وي چې موږ سره په فلور باندې یو کریټ پروت دی چې د هغې وزن موږ سره دی 500 نیوټن. ویټ موږ سره څومره دی 500 نیوټن دی. کله چې دا زه په حرکت کې راولم نو موږ له به فورس پکاري هاریزنټل فورس 230 نیوټن دی چې کله یو پر روان شو اوس دغه کانسټنټ ویلاسټي سره ساتلو دپاره به موږ له پکاري 200 نیوټن فورس. موږ ته وایي چې کوایفیشنټ آف سټیټیک فریکشن معلوم کا او کوایفیشنټ آف کاینیټیک فریکشن معلوم کا. خو څنګه به زه دا معلوموم ګوره سلوشن کې به زه ولیکم given data question number 4 دی. given data کې موږ له راکړی دي ګوره لومبی موږ له څه راکړی دی ویټ یې راکړی دی W دې ته موږ F نارمل هم ویلی شو 500 نیوټن. F is static friction چې دی هغه موږ سره 230 نیوټن دی. کینیټیک فریکشن موږ سره 200 نیوټن دی. صحیح شو. بل ریکوایرډ سره نه غواړي موږ نه غواړي کوایفیشنټ آف سټیټیک اینڈ کینیټیک فریکشن. کینیټیک فریکشن میو اس میو کې دا به اوس موږ معلومو. ګوره سلوشن ته راشه اوس به موږ دا حل کوو. موږ ته پته ده چې سټیټیک فریکشن چې دی کوایفیشنټ آف سټیټیک فریکشن دا د اف اس ډیوایډ بای نارمل فورس. اف اس موږ سره 230 ډیوایډ بای 500 نیوټن دا تقسیم کې څه به راشي 0.486 دا به راشي. کینیټیک فریکشن اف کې ډیوایډ بای نارمل فورس. اف کې موږ سره څومره دی 200 نیوټن 200 ډیوایډ بای 500 نیوټن. نیوټن به د نیوټن سره کټ شي. موږ ته پته ده کوایفیشنټ آف فریکشن یونټ نه وي 0.25 شو. صحیح شو. اوس راشه کوېسچن نمبر 5 کې څه وایي. ښه دا کوېسچن نمبر 5 کې موږ ته وایي چې 2 masses دی M1 M2 چې یو دی 3 کیلوګرام بل دی 5 کیلوګرام د یو رسۍ په ذریعه باندې د پولۍ نه راځوړند دي. که چېرې پولۍ کې فریکشن نه وي نو اکسلریشن معلوم کړئ او بل ټینشن معلوم کړئ چې په دې سټرنګ کې به څومره ټینشن وي. ګوره دا به موږ سره راشي 5 نمبر کې به ګیون ډیټا موږ له راکړی ده. ګوره څه یې راکړل دي ماس 5 کیلوګرام M1 M2 موږ سره دی 3 کیلوګرام او اکسلریشن رانه غواړي اکسلریشن A معلوم کړئ بل چې دی ټینشن رانه غواړي T ټینشن به موږ معلوم کړو. سلوشن دا به موږ څنګه حل کوو. ګوره موږ سره as we know that acceleration د څه برابر دی موږ معلوم کړی وو لیکچر کې موږ سره برابر دی m1 minus m2 divided by m1 plus m2 into g دې کې ویلیو پټ کا 5 plus 3 ضرب 9.8 دینه به څه راشي اکسلریشن به موږ سره برابر شي 2.45 میټر پر سیکنډ سکویر. ټیک شو. اوس به موږ ټینشن معلوم. ګوره we also know that tension T is equal to 2m1 m2 divided by m2 plus m1 یا m1 plus m2 ضرب g value put ka 253 divided by 2 plus
5 plus 3 ضرب 9.8. دا کلکولیشن وکړه دینه به څه راشي موږ سره به د دې نه راشي 36.75 نیوټن. صحیح شو. بل کوېسچن کې موږ ته څه وایي کوېسچن نمبر 6 کې موږ ته وایي چې determine the magnitude of centripetal force exerted by a ram. centripetal force معلوم کړئ که چېرې موږ سره د یو ګاډي ټایر وي چې د هغې وزن موږ سره 45 کیلوګرام وي، ریډیس د هغې 0.48 میټر او په 30 میټر پر سیکنډ سپیډ سره دې ویلاسیټي مطلب روټیټ کیږي. ښه نو څنګه به دا معلومو؟ ګوره ما سره کوېسچن نمبر 6 دی ګیون ډیټا ما سره راکړی دی ایم 45 کیلوګرام، بل یې څه راکړی دی ریډیس یې راکړی دی، د ټایر چې کوم ریډیس دی هغه موږ سره څومره دی 0.48 میټر او بل موږ سره ویلاسیټي ده. نو څه دي دریم نمبر ماس یې راکړلی، ریډیس یې راکړلی، ویلاسیټي راکړله، ویلاسیټي موږ سره 30 میټر پر سیکنډ ده او غواړي رانه څه سنټریپیټل فورس رانه غواړي. موږ به معلومو سنټریپیټل فورس موږ ته پته ده اف سی برابري د څه د ام وی سکویر بای آر. solution لراشه as we know that centripetal force the mv square divided by r برابري ویلیو پکې پټ کا ماس موږ سره دی 45 ویلاسیټي د 30 سکویر بشي ډیوایډ بای 0.48 دا وکې څه به ترې راشي ګوره 900 بشي 900 ضرب 45 وکه د دې نه به راشي موږ سره 84,375 یا स्टैंडर्ड फॉर्म की गुजरी कम 234 8.4 ضرب 10 की पावर 4 न्यूटन دا موږ سره سنټریپیټل فورس راشي. ټیک شو. کوېسچن نمبر 7 کې څه وایي ګوره دې کوېسچن کې موږ ته وایي چې یو بایکر دی چې هغه موږ سره ګرځي چورلي ګیر چاپېره په یو سرکولر ټریک کې د لرګي او سرکولر ټریک ته موت کاکم واجب ته وایي او په هغې کې چورلي د هغې ریډیس موږ سره دی 5 میټر او دا کس چې دی نو په 10 میټر پر سیکنډ ویلاسیټي سره چورلي. بل ماس اپ موټر سایکل د موټر سایکل او د دې کم سړي چې په ناست دی دې دواړو په شریکه باندې وزن 150 کیلوګرام دی نو څومره سنټریپیټل فورس په دې باندې لګي دا به موږ معلومو. ګوره ریډیس یې موږ له راکړی دی څومره 5 میټر ویلاسیټي موږ سره ده 10 میټر پر سیکنډ او ماس چې دی د بایک او د رایډر د دواړو په شریکه 150 کیلوګرام وزن دی. سنټریپیټل فورس معلومول دي نو سنټریپیټل فورس په موږ معلومو ګوره موږ ته پته ده چې اف سی برابر دی د څه ام وی سکویر بای آر شو. ګوره ویلیو به په دې کې موږ پټ کړو څنګه به شي دا ام څه دی 150 وی سکویر 10 سکویر ډیوایډ بای 5 10 دا 100 او 100 چې دا 150 سره ضرب وکړي دا به داسې راشي ګوره دې نه به څه راشي 5 تینې 15 به کټ شي ډایرکټ به موږ سره 3000 نیوټن راشي. راشه لاست کوېسچن دی 8 نمبر. کوېسچن نمبر 8 کې موږ ته وایي چې د صوابه انټرچینج خواته یو موټر په شوټو کې راخلاص دی نه شوټو کې خو ته موږ په پښتو کې وایو په 80 میټر پر سیکنډ ویلاسیټي سره راخلاص دی. د موټر وزن چې دی نو هغه 1000 کیلوګرام دی. دا سرکولر موټر وای چې ده د دې ریډیس موږ سره 800 میټر دی. څومره سنټریپیټل فورس دله پکار وي ګوره سلیوشن ته راشه ماس موږ له راکړی دی ماس افکار دی 1000 کیلوګرام
ایشو velocity موږ سره د 80 میټر پر سیکنډ، ریډیس 800 میټر دی. سنټریپیټل فورس غواړي. موږ ته پته ده چې سنټریپیټل فورس د څه برابر دی؟ FC is equal to mv square by r. ویلیو پکې پټ کا 1000 ضرب وی سکویر په ځای 80 سکویر بشي 800. دا به موږ سره شي ګوره 8 8 54 دا سکویر دی 8 8 64 او ډیوایډ بای 8 800 صفر صفر سره کټ. دا به موږ سره برابر شي 64000 ډیوایډ بای 8 8 8 za 64 موږ سره راغی 8000 نیوټن. یا دا موږ داسې لیکي شو ګوره 8 ضرب 10 کی پاور 3 نیوټن موږ سره د باندې سنټریپیټل فورس لګي.